Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The object-oriented programming using C++ class Razem Yasrali और नन बवाजो lecture number 29 private inheritance. Types of inheritance موږ شروع کړیو. موږ ویلو چې زموږ سره درې قسمه inheritance دي. three types of inheritance وو. Number first موږ ویلو public inheritance په lecture number 27 کې. بیا موږ ووایو په lecture number 28 کې protected inheritance. نن د third number private inheritance. Private inheritance دا څه ته وایي او دا څه کار کوي. In private inheritance, the access status of parent class members and the derived class is restricted. چې کله مونږه په parent class کې members واخلو نو که زموږ څه private وي که هغه public وي او که هغه protected وي نو دا به زموږ څه په derived class کې څه وي restricted به وي ځکه چې مونږ هلته کې access specifier مونږ به inherit کړی class private وي. راځو practically تاسو ته زه example درکوم د دې هم هغه تیر شوی پروګرام دی کوم چې مخکې مونږه په لیکچر نمبر 27-28 کې کړی خو په 28 نمبر لیکچر کې مونږه صرف دې ځګین کې access specifier اغستی او private یعنی child class مونږه protected یعنی child class مونږه دا inherit کړی او د parent class نه protectedly. دا زه چینج کوم private په کوم نن زموږ ټاپک نن سره private دی. نن ما دا واغست private ټیک شو. نو چې ما کله پرایویټ واغوست نو بیا هم زموږ پروګرام سره ټیک دی یعنې په دې باندې څه اثر ونه شو. راځو رن کوو چې څه راکوي موږ ته. وایي انټر ویلیو فار A فرض که A لپاره ما ویلیو انټر کړه 2 او د B لپاره ما انټر کړه 3 نو دی وایي چې د A ویلیو 2 او د B ویلیو 3 یعنې موږ ته ټیک آنسر راکړی شو. نو فرق ولې رانغی تاسو به وایئ چې څه ډفرنس شو بټوین protected and private access specifier. فرق څه شو دواړو په منځ کې؟ نو فرق اصل کې که تاسو وګورئ نو private data members مونږه څه کولی شو access کولی شو within class. په کلاس کې دننه مونږ private access کولی شو که نه ځکه که تاسو وګورئ مونږه دا access کوو د دې member function په ذریعې سره. مونږ دا د member function اخیستی دی او member function که تاسو وګورئ په parent په څه کې دی په چایلډ کلاس کې دی یعنې په دغه کلاس کې مونږ دا اخیستی دا مونږ داسې اکسس کولی شو. خو څه به کوو کله چې مونږه ملټي لیول انهریټنس کوو یعنې مطلب دا چې کله مونږه د زیات انهریټنس کله کوو یعنې مطلب د یو کلاس نه دویم کلاس انهریټ کوو د دویم نه مونږ بیا دریم کلاس انهریټ کوو په هغه دریم کلاس کې مونږ بیا نشو اکسس کولی ځکه مونږ پرایویټ اکسس سپیسیفایر ویدن کلاس شو خو آوټساید د کلاس نشو. زه تاسو ته اگزامپل درکوم او د هغې اگزامپل لپاره زه راځم دلته کې یو بل کلاس اخلم کلاس او نیم هغې له ورکوم چې ګرینډ او دلته راځم ګرینډ چایلډ ګرینډ چایلډ دا مې یو دریم کلاس واغوستو یو بل کلاس مې واغوستو ټیک شو یو بل کلاس مې واغوست نیم موله ورکو ګرینډ چایلډ. اوس زه داسې کار کوم چې دې ځګین کې دا زه اخلم سوري دا انهریټ کوم دا ګرینډ چایلډ زه انهریټ کوم د چا نه دا زه انهریټ کوم او پبلیکلی انهریټ کوم. خیر ستاسو کنفیوژن نور هم ختم شي د چا نه د چایلډ کلاس نه. دې چې کوم پیرنټ کلاس شو د ګرینډ چایلډ دا څه شو دا چایلډ کلاس پیرنټ شو بیا د چایلډ پیرنټ چې کوم دی زموږ سره پیرنټ کلاس دی بیا شو. اوس په دې ځای کې موږ تھرډ کلاس هغه څه کو هغه ډیرایوډ کو په دې کې زه راځم هم سمپلی دا ډیټا راخم دې ځای نه دا ډیټا ممبرز مې راوچتلو کنټرول ایکس دې نه مې کټ کړو او دلته کې په دې ګرینډ چایلډ کې زه څه کوم پیسټ کوم. اوس تاسو وګورئ دلته کې څه مو کړو په ګرینډ چایلډ کې موږ هغه کلاس څه کو دې ځای کې هغه لیکل ما پیسټ کړو. نو که تاسو وګورئ په A کې زموږ څه ایرر دی دلته کې په B کې هم ایرر دی او دې ځای کې موږ ته ایررز راکړی شو دې ځای کې هم دلته کې هم A او B موږ ته ایرر راکوي. ولې ایرر راکوي ځکه ایرر راکوي که تاسو وګورئ نو دا A او B دا زموږ سره څه دي دا زموږ سره دي پرایویټلی ډیټا زموږ سره دا زموږ ډیټا ممبرز دي که نه
ډیټا ممبرز دا زموږ سره پرایویټ مونږه ویدن کلاس یوز کولی شو آوټساید د کلاس مونږ دا نشو یوز کولی ولې آوټساید د کلاس نشو ځکه که تاسو وګورئ په دې ځګین کې مونږه دا زموږ سره په دې ځګین کې دي کنه ای او پی کې تاسو وګورئ پیرنټ کلاس کې دی ای او پی او په دې ځګین کې مونږ څه اغوستی دي ما چونکې دلته کې دا دی که تاسو وګورئ دلته ما پبلک اغوستی دی خو پبلک زموږ سره په دې ځګین کې دا پرایویټ اکسس سپیسیفایر ما یوز کړل دا زموږ سره هم څه شو پرایویټ شو ٹھیک ده او پرایویټ اکسس سپیسیفایر که تاسو وګورئ نو مونږ هغه اکسس کولی شو ودن کلاس او د کلاس بهر نه شو یعنی د چایلډ کلاس ما انهریټ کړو د پیرنټ کلاس نه پرایویټ دی ټیک شو دا مونږ اکسس کولی شو خو ودن چایلډ کلاس کې دننه اوس خو مونږ لګیا یو په ګرینډ چایلډ کې دې ځګین کې ما چونکې اکسس سپیسیفایر د پبلک واغوسته بره خو پرایویټ الریډي ډیټا ریسټریکټ شوې ده په ډیټا باندې الریډي ریسټریکشنز شته نو چونکې موږ په دې کلاس کې دا نشو یوز کولی ځکه چې موږ سره آوټساید د کلاس راځي اني هاو زه راځم دا رن کوم چې موږ ته ایرر راکوي وګورئ تاسو دلته کې وایي چې in function integer main error راځي څه error راځي class child has no member named in دا وایي زموږ سره نشته دی بل زموږ سره error څه دی وایي class child has no member named out دا out او دا in دا زموږ سره وایي نشته دی حالانکه شته خو څه چل شوی دی کې دا زموږ سره اصل کې دی پرایویټ مونږه outside د کلاس نشو یوز کولی او inside د کلاس مونږ دا access کولی شو نو دا شو زموږ سره پرایویټ انهریټنس ډېر سمپل انهریټنس دی زموږ سره او دا مونږ خامخا یوز کوو په دې کې مونږه یا پبلک اخلو یا پرایویټ اخلو یا پروټیکټډ اخلو خو خامخا یو اخلو چې کله مونږه انهریټنس کوو نو ډېر زیات اهم ټاپک دی که تاسو نه یې پوه شوي نو تاسو ماته کمنټ سیکشن کې بیا هم ویلی شئ زه به تاسو ته یو بل اگزامپل درکړم خو په دې باندې ځان پوهه کړئ ځکه چې مونږ کله هم انهریټنس کوو یو کلاس انهریټ کوو نو خامخا مونږه اکسس سپیسیفایر په دې ځګین کې اخلو نو پکار ده چې په دې مونږ پوه یو چې د هغې مطابق مونږ بیا اکسس سپیسیفایر هغه اخلو نو نن پورې هم دومره کافي دی که چاته څه مسله وي نو اوپنلی کمنټ سیکشن کې ویلی شئ د الله